أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون دماغ مخكي باس روان دي ده حج ببارك الله پاک فرمای وذكر الله في ايام لکدا ما درته په یاد ذکر کړ یاد کړي الله پاک په غورزو کې معدودات چې شمیر کړي شوی دي چې هغه ورځې دي نه پنځه ورځې دي یو يوم النحر ده او دا عرفات ته يوم النحر ده او درې ورځې نورې ایام التشریق اغتوی په دې کې الله پاک یاد کړي فمن تعجل فی یومین چا چې بیړه وکړه په دوو ورځو کې یعنی پس د یوم النحر نه یوم النحر او دوه ورځې نورې تیرې کړې نو فلا اسم علیه نشته ګناه په ده باندې راځي دي لکه مخکې ما درته ویلي چې درې ورځې جمرات دي په اوله ورځ باندې یو جمره او په دویمه ورځ باندې درې واړه او په درېمه ورځ باندې هم درې واړه نو فلا اسم علیه ګناه پې نشته راځي دي ومن تأخره او چا چې وروستوالی وکړ یعنی درېمې ورځې ته او د یوم النحر په حساب باندې څلورمه ورځ ایسار شو یعنی درې ورځې درې واړه جمرې ویشتلې نو فلا اسم علیه په هغه هم ګناه نشته په تاخیر کې لمن اتقا د پاره د هغه چا چې څوک ویرېږي د الله نه واتقوا الله دا الله نه ویریږئ واعلموا پوه شئ انکم تاسو چې الیه دغې الله پاک ته تحشرون راګرځولی شئ او ټول به الله پاک ته راټولیږئ او دا هم داسې ده لکه د میدان حشر دا عرفات میدان نو ټول مؤمنان په یو لباس کې ټول ولاړ وي الله پاک ته دعاګانې کوي ومن الناس او بعضې د خلکو نه من هغه څوک دي یعجبک چې په تعجب کې اچی تا قوله خبره داغه فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې دې په باره کې بعضې خلک څه شانې نو ظلم ذکر کوي خو په هر حال دا منافقان په هر وخت کې وي لکه بظاهره ځان مؤمن ښکاره کوي او مخلص ښکاره کوي په باطن کې بیا د مسلمانانو مخالف وي یا د اسلامي نظام مخالفت کوي یا یو څه کوي بل څه کوي لکه بعضې کمونست ډوله خلک وي او څوک د چا نه متاثره وي څوک د چا نه متاثره وي څوک د غرب نه متاثره وي او څوک د شرق نه متاثره وي نو دا متاثر کېدل نه دي په کار صرف اسلام ته ټوله مکمل غاړه ایښودل په کار دي ویشهد الله او گواه کوي الله پاک یعنې قسمونه کوي په الله باندې علی ما فی قلبی په هغه څه باندې چې په زړه ده کې دی چې یاره زه تا سره محبت لرم او لکه دلته اوس هم بعضې خلک شته دی نو چې د علماو غیبت کوي نو بیا به درته وایي چې یاره ته خو موږ ته معلوم یې ته خو ډېر نیک سړی یې او هېڅ تمه او توقع هم چا نه کوي او دا خو دا نور مولایان دسې دي نو علماو پسې به لګیا شي یا مجاهدینو پسې به لګیا شي او بدې ردې ورپسې وایي نه داسې کار مه کوئ هېڅ چا پسې بد رد نه دي په کار او بیا نبی علیه السلام فرمایي چې کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع کافی دی هم دومره دروغ د انسان دپاره چې دی ووایي هغه څه چې اورېدلی وي نو د اخبارونو خبرې د تلویزیونونو خبرې د نورو شیانو خبرې نو دا خو دنیا ده قسما قسم پروپاګندونه خلک کوي نو پروپاګندونو پسې به د چا نه ګرځي چې خپله د یو شی نه یې لیدلی او حقیقي درته علم نه یې حاصل شوی نو د چا خبرې به نه مني دا خو خلک دي چې معمولي غاښ لاندې شګه راغله نو هر څه وایي وهو الد الخصام او دیوی ډیر جګړالو سړی او مطلب جګړې کوونکی او دغه وي خصومت او جګړو کې ډیر تیز وي و اذا تولا کله چې وګرځېږي دا تانه نو سعاب منډې وهي یو ځي فی الارض په ځمکه کې لیفسد فیها چې فساد راولي په ځمکه کې په قتل سره او بغیر د دننه نور پروپاګندونه هم کوي یو څه او بل څه هم کوي ویهلک الحرثا چې هلاک کې فصلونه په سوځولو سره ونسله او نسل حیوانات په قتل سره
والله لا يحب الفساد الله پاک نه خوښي فساد فساد راوستل نه دی پکار لکه اوس دا نظام جوړ شوی د دې مخالفت نه دی پکار و اذا قيل له كل شيء ويرشد اتق الله هذا الله نه ويريگا پدې فساد کې او پدې هلاک کې واخذته العزه داخلي غیرت بالاسم په ګناه په تکبر سره فحسبه جهنم کافی دې سړی د پاره جهنم ولبئس المهاد او ډیر بد ځای دی جهنم الله دې وسادي ومن الناس او بعضې د خلکونه من هغه څوک دی یشری نفسه چې خرڅوي ځان خپل ابتغاء مرضات الله د پاره د رضامندۍ د الله پاک یعنی لاجل رضا الله د پاره د رضا د الله پاک والله رؤوف الله مهربان دی بالعباد په بندگانو باندې نو څه وکوي اوس الله پاک عام ذکر کې مخکې د مانځه ذکر د روژې ذکر او د جهاد د حج ذکر راغی نو اوس وایي اے مؤمنانو پوره پوره په اسلام کې داخل شي یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو دا ثمره ده د ما قبل چې دا څومره بیانات تیر شو نو په ایمان کې پوره پوره داخل شي یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو ادخلوا فی السلم کافه داخل شي په اسلام کې پوره پوره او دا سمه کوي چې بعضی اسلام منی او بعضی نه منی نه پوره پوره په اسلام کې داخل شي د اسلام چې څومره اوامر دي لکه هغه اوامر په خپله به ځان کې ځای کوي که مونځ دی که روژه ده او که حج دی او که نور اوامر دي د اسلام دروغ نه ویل دي غیبت نه کول دي بهتان نه تړل دي مینه او محبت او الفت د ټولو مؤمنانو سره که هغه د هر لسان والی هرې ژبې والی د هر طرف والی د هر مملکت والی چې مسلمان وي د مسلمان سره مینه او محبت اظهار په هر وخت کې پکار دی او په ټولو اوامرو باندې زه خپله دلته بعضې وخت کې دا خلک ګورمه ډېر خفه شوم چې اوس اسلامي نظام دی په اسلامي نظام کې تاګیر او بریتونه دواړه کل کړي دي او روانې نه داسې مه کوه تاګیره خو د ملا نه ده او نه د طالب ګیره ده نه د بل چا ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی په دې باندې روان شه دا بیدل شاعر به تاسو نوم اورېدلی ډېر یو اوچت شاعر دی بیدل او دا د بیدل شاعر شعرونه یو چا اورېدلی وو او هغه می سړی وو خو د ده د ملاقات دپاره ورغی او څو ورځې او څو شپې په میاشتو میاشتو مزل یې وکړو چې یاره دا بیدل وګورم بیا چې ورغی نو بیدل چا ورته ویلي چې هغه په سقاوه کې دی او ګیره ګیرې کلوله وایي سقاوې ته چې ورغی چې اختان برابروي چې ګوري او نهی ورته ناست دی او ګیرې کلی وایي ښه وایي ما ویلي چې دا خو ډیر ښه شاعر دی زه به ملاقات وکړم او دا خو د سنتو مخالف دی نو زه بیرته لاړم بس د خدای په امان وایي بیدل ورته چې ته ودرېږه خو ریش مې تراشم لیکن دلی کثیره نه مې خراشم زړه د انسان نه بدومه او ګیره کلومه خو مطلب دا ده چې نور د چا زړه مې نه دی بد کړی وایي هغه ورته ویلي چې دلی کثیره نه مې خراشي لیکن دلی رسول الله مې خراشي زړه د رسول الله ته خفه کې دا خو د رسول الله سنت دی نبی علیه الصلاة والسلام په خپله ګیره مبارکه باندې یو ورځ لاس راکش کړ وایي ما ته خپل رب امر کړی دی چې ته دا ګیره پرېږده یو دوه استازي ورته راغلي وو د کافرانو د طرف نه هغه ورته چې تاسو دا ګیره ولې کله وایي موږ ته خپل رب امر کړی دی خپل بادشاه ورته یاد کړ نبی علیه السلام په خپله ګیره باندې داسې لاس راکاږو وایي ما ته خپل رب امر کړی دی چې ته دا ګیره پرېږده په دې خاطر باندې دا سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی په دې باندې موږ ته افتخار دی فخر دی او هیڅوک په دې کې ممانعت نشي کولی کافران هم په دې باندې چې موږ په خپل دین باندې ثابت قدم یو کلک ودرېږو هغه سړی د کافرانو هم خوښیږي نو که نه یې خوښیږي زړه دې د کافرانو وچاودېږي خو لیکن دا ده چې په سنتو باندې عمل دا ضروری دی نو فرمی فی السلم کافه داخل شئ په اسلام کې پوره پوره همدغه رنګ د افغانانو پټکی پرېښی دی نو پټکی هم دا سنت دی او زمونږ شعار هم دی پکار دا ده چې ټول افغانان چې هر یو مجلس ته ځئ ځای ته ځئ نو پټکی تړئ پټکی ښه شی دی دا د انسان دپاره عزت دی او دا د تیجان العرب ورته ویل کیږي او ولا تتبعو تابعداري مه کوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان انه لکم بېشکه دا شیطان تاسو دپاره عدو دشمن دی مبین ښکارا فإن زللتم کچیر ته تاسې خپې وښویدئ
من بعد ما جاءتكم البينات پس آغنا چرال تاسو ته دلائل واضحه آیاتونه او چې دلالت کوونکی دی په وجوب د قتال نو فعلمو پوه شي ان الله چې بشک الله پاک عزیز غالب دی په انتقام اخستلو او حکیم حکمت والا دی په تاخیر د عذاب په مهلت باندې چې دنیا کې ورکی الله پاک حکمت دا دی چې چاته په دنیا کې زر څه نه وي بعضې خلکو باندې عذاب راولي خو عام طور سره عذاب زر نه راولي هل ينظرون یا دوی انتظار کوي الا ان یاتیهم الله مگر دا چې راشي ورته الله پاک په قهر باندې او په غضب باندې فی ظلل په هغه وریځو کې من په تیارو کې من الغمام د وریځو نه والملائکتو او ملائکی د عذاب راشي دوی دې ته انتظار کوي چې د عذاب ملائکی راشي او وقضی الامر او فیصله کړی شي امر د عذاب نو بیا خو تاسو ته مهلت نه شو و الی الله ترجع الامور او الله پاک ته ورګرځېدل د ټولو امورو دي د ټولو سل بنی اسرائیل دا ترغیب الی الجهاد دی چې پښتنه وکړه اے پیغمبره بنی اسرائیلونه کم آتیناهم چې څومره مونږ ورکړو دوی ته من آیت د علاماتو او د دلایلونه بینت واضحه ومن یبدل نعمت الله چا چې بدل که نعمت د الله پاک من بعد ما جاءته پس دا هغه نه چې راغی ورته فإن الله بشک الله پاک چې دی شدید العقاب سخت عذاب ورکوونکی دی دا ترهیب دی د دنیا نه زین للذین کفرو دا څوک چې جهاد نه کوي هغوی ته د دنیا خود ورکوي نو الله پاک وی خسته کړی شوی د هغه خلکو دپاره چې کافران دی الحیات الدنیا ژوند د دنیا د دنیا ژوند خو ډیر کمه زندگی ده د دنیا په تماشا چې څوک نازیږي خو هم نن یې تماشا د سبا نه ده نو دنیا ډیر کم عمر دی او ویسخرون من الذین او دوی تمسخر کوي او استهزاء کوي د هغه خلکو پورې آمنو چې مؤمنان دي والذین اتقوا او هغه کسان چې د الله نه یریږي یعنی ځان ساتي د زینت او د حیا د ډول ډال د دنیا نه نو والذین اتقوا هغه کسان چې هغوی ویریږي د الله پاک نه فوقهم هغوی به پورته وي د دوی نه یوم القیامت په ورځ د قیامت والله یرزق من یشا روزی الله پاک روزی ورکی چاته چې خوښه شي بغیر حساب بی حسابه یعنی په دنیا کې الله پاک چاته ورکی کافر ته هم ورکی مسلمان ته هم ورکی کان الناس امتا و خلق انسانان امتا واحدتا یو جماعت یعنی د زمانی در نوح علیه السلام پوری ټول یو مؤمنانو بیا د هغې نه بعد د شیش علیه السلام د وفات نه بعد بیا کفر او شرک جوړ شو اول شیطان راغی دوی ته د دې خپلو مشرانو د انبیاو د عکسونه جوړ کړه او بیا یې ورته ویل دې سره محبت کوي په دې الله خوشحالیږي بیا ویل د دې بوتان جوړ کړئ نو بوتان یې جوړ کړه هغې ته بیا سجده ورته وی چې په دې باندې سجده وکړئ دوی ته الله پاک په دې باندې خوشحالیږي الله ته به نږدې شئ نو بیا شرک او کفر شروع شو نوح علیه السلام چې راغی ټوله دنیا شرک نیولې وه او بیا د دعوت شروع کو نه نیم سوه کاله دعوت یې وکړو په هغې کې بیا اتیا کسانو اتې نفرو ایمان راوړو څلوېښ زنانه او څلوېښ مردانه وو او بیا دغه خلک ټول الله پاک هلاک کړو عذاب پرې راغی را وروسته قصې بیا راشي نو هغې نه وروسته بیا پسې سلسله شروع شوه د کافر او د مسلمان نو فبعث الله النبیین راولېږل الله پاک نبیان د زمانې د نوح علیه السلام نه مبشرین زیره ورکوونکي مؤمنانو ته عین لمن آمنه چا چې ایمان راوړي هغوی ته زیره ورکوي و منذرین ویرونکي کافرانو لره و انزل معهم او نازل کړ دوی سره الکتاب کتاب بالحق په حق سره لیحکم بین الناس چې فیصله وکړي په منځ خلکو کې فی ما په هغه کې اختلفو چې دوی مختلف شوي دي فیه په هغې کې و ما اختلف فیه او اختلاف نه وکړی دوی په دې کې الا الذین مگر هغه خلکو اوتوه چې ورکړی شوی و کتاب من بعد ما جاءتهم البینات پس د هغه نه چې رالل دوی ته دلایل واضحه د څه وجې نه څه دلیل لرو د نه بغیم بینهم د وجې د عناد نه په منځ د دوی کې نو فهد الله الذین آمنو هدایت وکړه الله پاک توفیق د ایمان ورکړه هغه خلکو ته چې مؤمنانو لما اختلفوا دو پار داغه چې دوی مختلف شوو فيه پدې کې من الحق د حقنا
بإذنه په حکم د الله پاک، والله يهدي من يشاء، الله پاک هدایت کی هغه چاته چې خوښ شي، الی صراط مستقیم، سید لارې ته. نو هدایت چې څوک غواړي هغه ته الله پاک هدایت کوي. هم حسبتم، دا ترغیب دی جهاد طرف ته. آیا ګمان کوئ تاسې ان تدخل الجنه، چې تاسو داخل شئ جنت ته، ولما یاتکم، دا لما په معنا د لم سره دی، او نه یې راغلی تاسو ته مثل الذین خلو، په مثل دغه کسه هغه خلقو چې مخکې تیر شوي دي، من قبلکم، مخکې ستاسو نه، مستهم البأساء، مسکړي وو دوی لره تکلیفونو، والدراء، او مرضونو، او لږې، او وزلزلو، دوی ته حرکت ورکړی شو، وخوځولی شو، او ډېر تکلیفونه ورکړی شو، حتی تر دې پورې یقول الرسول، چې وویلې رسول یعنی امت د پیغمبر، والذین آمنوا معه، او هغه کسان، هغه خلک چې ایمان را وړی او د ده سره، متا نصر الله، چې څه دا قول د متا نصر الله، دا قول د مؤمنانو دی، چې کله به وي امداد د الله پاک، یعنی سخت سخت تکلیفونه پرې راغلل، او دا پیغمبران اره شوي دي، په ونو کې ننوتل، هغه ونه به یې اره کړه او ټوله ورسره، او دی به هم اره شو، او داسې مې په سر باندې اره ورته کېښوده تر لاندې پورې، بیا ټول دوه نیمه کړ، او ژوندي الا خبردار، ان نصر الله قریب، امداد او کومک د الله پاک نږدې دی. یسألونک ماذا ینفقون، دوی تانه پوښتنه کوي چې څه اندازه مونږ خرچ کو په جهاد کې، ځکه د انفاق حکم کیږي د جهاد سره انفاق لازم دی، نو انفاق به کې څومره شی انفاق کو، نفقې کو، خرچې کو. نو قل ورته ووایه، ای پیغمبره، ما انفقتم من خیر، او چاته ورکو هغه چې تاسو مصرفوئ د خیر د مال نه، نو فللوالدین، هغه مفید دی ستاسو مور و پلار لره. اول مصرف په خپل ځان باندې دا صدقه ده، بیا د خپل ځان نه وروسته په خپل او خپلوانو باندې صدقه افضله ده، د هغې نه وروسته بیا په ګاونډیانو باندې او په نورو اقرباو، په ملګرو، په انډیوالانو باندې، ځکه دا ملګري او دغه انډیوالان چې دي، نو په دې خاطر باندې دام گواهی ده دا د دې دپاره. نو من خیر فللوالدین، د مور پلار د پاره، والاقربین، دا انډیوالان چې دي دوی به هم سفارش کوي، ځکه حدیث کې راځي چې یو کس به ووایي چې یاره هغه زمونږ ملګری څه شو، وایي چې هغه خو په دوزخ کې دی، وایي یا الله پاک هغه دلته راوله، نو را بیې ولي. نو تاسو وایي ملګري ځان ته جوړ کړئ، نیکان او صالحان خلک ملګري، چې نیکان خلک وي نو په ورځ د قیامت باندې به دې شفاعت وکړي. نو فللوالدین والاقربین، د خپلوانو دپاره، ولیتاما، په یتیمانو باندې مصرفونه وکئ، والمساکین، په مسکینانو باندې مصرفونه وکئ، وابن السبیل، په مسافرو باندې، مسافرو باندې، وما تفعلوا من خیر، او هغه چې کوئ تاسو د خیر نه، فإن الله به علیم، الله پاک په هغه باندې دانا دی، یعنی که د الله دپاره وي نو هم الله پاک پیژني، او که د ریا او د سمعت دپاره وي نو هم الله پاک ته معلومات دی، خو د دې وخت نه د الله دپاره یو کار کوئ. دام ترغیب د جهاد دی، او د کافرانو سره کتب علیکم القتال، فرض کړی شوی دی په تاسو باندې جنگ. نو زه ملګرو ته وایم چې که چېرته ټولو ځایونو کې الله پاک د جهاد لفظ ذکر کړی وي، نو بعضې خلکو ته ډېر اسانه و جهاد مجاهدې ته وایي، کوشش ته، نو ګوره دلته الله پاک د قتال ذکر کړی دی، چې جنگ وکړي د کافرانو سره. او نبی علیه الصلاة والسلام جنگ د کافرانو سره کړی، په اولسو غزاګانو کې په خپله شامل شوی دی، او بیا نبی علیه الصلاة والسلام زخمی شوی دی، غاښونه مبارکي ولیدلی دي، نو په دې خاطر باندې. او بیا نبی علیه السلام د لاسه یو کافر قتل شوی دی، او قتل یې کړی، نو چا به ویلې چې یاره دا خو نبی علیه السلام جهاد نه دی کړی، نو هغه شامل شوی په جهاد کې، ترغیب یې ورکړی جهاد ته. او جهاد عزت دی، دا نن چې اوس مونږ په افغانستان کې الحمدلله په عزت کې ګرځو، نو دا د مجاهدینو هغه قربانۍ وي، او د فدایانو هغه قربانۍ وي، د مجاهدینو قربانۍ وي، او چې هغه ورځ او شپې په ځان باندې یوه کړې وه، او ځانونه یې مرګ ته تیار کړي وو، نو الله پاک نظام برابر کړ، نو د هغه نظام په واسطې سره د هغوی دغه جهاد د ثمرې په خاطر باندې مونږ نن ناست یو، د الله کتاب اورو، او الله پاک دې مونږ تاسو ته په صحیح معناو کې زده کړي. وهو کره لکم، او جهاد چې دی دا تاسو ته تا بد لګیږي،
او تاسو باندې بد لګیږي کره لکم بد دی تاسو دپاره، ځکه ظاهرا جهاد چې دی هغه کورونه ورانول او خلق قتلول دې ته جهاد وی. خو لیکن دا حسن لغیره دی، زمونږ علما وی چې ګوره دې سره نظام جوړیږي او دې سره امن او امان راځي او دې سره ازادي راځي. نو فرمای و هو کره لکم وعسا او قریبه ده ان تکرهو شیئن چې بد ګڼئ تاسو یو شی و هو خیر لکم هغه به بهتر وي تاسو دپاره. تاسو ته ظاهرا دا جهاد بد ښکارېږي خو لیکن دا په باطن کې فایده ناک شی دی، د کافرانو د غلامۍ نه به خلاص شئ، د اسارت د زندګۍ نه به خلاص شئ، ټول عمر به په ازادۍ کې زندګي کوئ. وعسا او قریبه ده ان تحبو شیئن چې خوښ ګڼئ تاسو یو شی و هو شر لکم هغه به بد وي تاسو دپاره. تاسو دا ښه ګڼئ چې جهاد ونه کړو، دا د بېغیرتۍ زندگی به همیشه دپاره به تېروي او سرټیټې زندگی به تېروي، او که جهاد هم وکړو نو مرګ او ژوند هغه خو د الله په لاس کې دی. ګوره زمونږ دا مجاهدین ډیر داسې وو چې په هغوی باندې ډرونونه وشو او الله پاک د هغې نه وساتل، د ډرون نه بچ شو، او بعضې چې شهادت ورته الله پاک لیکلی وو نو هغه شهیدان شو، او چاته چې زخمیتوب الله لیکلی وو هغه زخمیان شو، څوک چې محفوظ وو نو هغه الله پاک محفوظ وساتل. ځکه خالد ابن ولید هغه چې مړ کېده په حمص کې مړ شو، او بیا یې وصیت وکړو چې زما د دنیا بزدلانو ته وصیت دی چې بغیر د مرګ بغیر د اجله مرګ نشته دی، ځکه زما په ټول وجود کې داسې ځای نشته چې هغې ته توره یا نیزه نه یې رسېدلی. په جنګ موتا کې د اویا غزاره خوړلی وو، او بیا سره د هغې نه زه هلته مړ نه شوم، او نن په خپل بستر باندې پروت یم او مړ کېږم. نو دا زه ویم چې بغیر د اجل نه مرګ نشته، ځکه وروسته به راشي الله پاک وایي اینما تکونو یدرککم الموت، چیرته چې ای تاسې مونده بم کې مرګ. ولو کنتم فی بروج مشیده، اگر که تاسو یې په غټو غټو بروجونو کې، نو چې چیرته ځان وساتې هلته به مرګ درته خامخا درځي، او مرګ نه خلاصې نشته دی، او مرګ په دغه باندې دی، په لیکلو باندې دی، په موقع باندې دی، چې کله موقع د مرګ پوره شوه نو هلته به مرګ در رسیږي. نو فرمایي تاسو داسې شیان بعضې وخت کې بعضې شیان خوښوئ خو هغه تاسو دپاره بد وي، لکه نه جهاد کول. والله یعلم، الله پوهیږي، وانتم لا تعلمون، تاسو نه پوهیږئ چې الله پاک څه در باندې لیکلي نو هغه کار کوئ. یسألونک عن الشهر الحرام، دا بعضې صحابه کرامو بطن النخله یو مقامو، نبی علیه السلام یو څو صحابه کرام ور ولېږل، هغه ته اته نفره وو، مشر د هغوی عبدالله ابن جحش وو، ور ویلېږل لس کسان اته نفره چې هلته ورشئ، او یو خط یې ورته ورکړه، خط یې ورکړه چې دا خط ویسئ، او کله چې بطن النخلې ته ور ورسېدی نو دا خط به بیا وګورئ. نو خط یې ځان سره پټ وساته چې هلته دوه درې ورځو کې ور ورسېدل او څو شپې په لاره کې وکړي، نو بیا یې خط ښکاره کړه. چې خط یې ښکاره کړه په خط کې لیکلي وو چې تاسو موږ ته د دوی احوال راوړئ چې څه حال دی د دشمن. نو دوی داسې کار وکړو چې په دې ځای کې یوه قافله د قریشو تیرېدله، او قافله کې څلور نفره وو، قافله کې څلور نفره وو، او په څلورو نفرو کې یو عمرو ابن حضرمی وو. عمرو ابن حمله چې پې وکړه نو عمرو ابن حضرمی مړ کړ په هغه ځای کې، او یو نفر ترېنه وتښتېده او دوه نفره یې ونیول، دوه نفر یې سره د قافلې نه راوستل. چې مدینې منورې ته راورسېدل نبی علیه السلام ورته ویل چې ما تاسو ته نه ویلي، تاسو ته ما ویلي وو چې جنګ وکړئ، د جنګ اجازه ما درته کړې وه، نو ورخطا شو. نو په دې خاطر باندې بیا داسې کار وشو چې د دوی دا فکر وو چې دا دیشتم د جماد الاخر دی، جماد الاخر یوه میاشته د رجب نه مخکې راځي، جماد الثانی ورته څوک وایي او جماد الاخر ورته ویل کیږي. نو ثانی ورته وایي په دې نه دی په کار چې وروسته خو په 43 درېیمه نشته که نه، نو جماد الاخر ورته ویل په کار دی. نو دوی دا فکر وکړو چې دا د جماد الاخر اخیری ورځ ده او دیشتمه ورځ ده، نو رجب چې ده دا د هغه میاشته چې اشهر الحرم دي، په دې کې جنګ حرام وو. نو دوی دا فکر وکړو، او هغه د رجب اولنۍ ورځ وه، نو په اشهر الحرم کې جنګ وشو. دلته په مدینه منوره کې یهودو ډول غاړه کې واچو او پروپاګند شروع کړو چې وګورئ مسلمانانو، هغه د دنیا چې کم په زراو کلونو باندې دغه څلور میاشتې د حرم میاشتې دي او د حرم میاشتې دي، جنگ پکې حرام دی، په هغې ورځو کې دوی جنگ وکړو، او دغه یې وکړو، حمله یې وکړه په کفارو باندې،
او دلته د نور خلکوم کیسی شروع کړي، نو الله پاک دا آیاتونه نازل کړه چې دا پریده دوی خو سهون داسې کارو شو، او سهون په دې کې ګنا نشته دی. او بل دا ده چې په میاشت حرم کې صحیح ده جنگ کول منع دی، خو شرک او کفر خو د هغې نه هم ډېر منع دی. دا د جنگ بدر نه تقریبا دوه میاشتې مخکې دا معامله راغلې وه، او بیا د هغې نه وروسته په جنگ بدر کې بیا کافرانو ملاتړ وکړو، او ټول کافران یو ځای شو او زر نفره شو. بیا به انشاءالله د هغې ذکر وشي. یسألونک عن الشهر، دوی پوښتنه کوي تانه ای پیغمبره د قتال او د جنگ کولو په میاشتې د حرام کې، عن الشهر الحرامی قتال فیه، د جنگ کولو په دې کې. نو قل ورته ووایه پیغمبره، قتال فیه کبیر، جنگ کول په دې کې گناه ده غټه، کبیره گناه ده، الله منع کړې ده. هو صد عن سبیل الله، منع کول د خلکو د لارې د الله نه. و کفر به، او کفر د الله سره. او والمسجد الحرام، او منع کول د مسجد حرام نه. و اخراج اهله، او ویستل د اهل د دوی منه د مسجد حرام نه. اکبرو، هغه ډیره لویه گناه ده، عند الله، په نیز د الله پاک باندې، په نیز د الله باندې هغه لویه گناه ده. والفتنه اکبرو، او شرک او کفر ډیره لویه گناه ده په عقوبت کې، شرک ډیره غټه گناه ده، ځکه ډیر غټ ظلم دی. من القتل، د قتل نه، نو د قتل نه. ولا یزالون، او همیشه دوی یقاتلونکم، چې تاسو سره جنگونه کوي. حتا تر دې پورې یردوکم، چې راوګرځئ تاسې عن دینکم، د دین خپل نه، تر هغه پورې دا کافران جنگیږي چې موږ یې د دین نه یو لرې کړي. ان استطاعوا، که د دوی طاقت پیدا شي. ومن یرتدد، او څوک چې وګرځي د منکم، د تاسونه، عن دینه، د دین خپل نه، فیمت، او مړ شو، وهو کافر، او دې کافرو. فاولئک، دغه خلک چې دي، حبطت اعمالهم، ختم دي عملونه د دوی. فی الدنیا، په دنیا کې. والآخرت، حبط، دا یو گیا نوم دی، هغه داسې گیا ده او واښه دي چې هغه څاروی وخوري نو څاروی پې پړسیږي، لکه موږ او تاسې ورته ډیډم وایو. نو دلته دا حبطه په دې خاطر ذکر کړی چې د دوی اعمال ټول ختم شو، څه عملونه چې کړي وو. په دې کې بیا دوه مذهبه دي. امام شافعي رحمه الله وایي که چیرته بیرته ایمان راوړي نو دا اعمال بیرته راګرځي، او زمونږ د حنافو مسلک دا دی چې نه، بیرته بیا ایمان نه راګرځي. لکه اوس یو سړی دی، هغه حج کړی دی او بیا وروسته کافر شو، او د کفر نه بعد بیرته بیا مسلمان شو، نو زمونږ امام صاحب وایي چې دا به بیا حج کوي. شوافی وایي نه، بیا دې حج نه کړي، هماغه حج کافي شو چې هغه مخکې کړی دی. خو به هر حال دې نه ځان ساتل پکار دی. نو زمونږ یو استاد هغه ویلي، دغه خلک، عام خلک چې دي، دوی دې هر کال حج کوي، وایي حجونه چې څومره ډیر وکړي ښه ده، ځکه چې داسې خبرې کوي چې بیا یې مطلب هغې سره سړی د ایمان نه وځي. لکه اوس دین ته کنزا کول، مذهب ته کنزا کول، عیا علماو ته کنزا کول، قرآن ته کنزا کول، پیغمبر ته کنزا کول، نو دا د کفر کلمات دي. نو د کفر کلمه بیا د دغه نه وتلي وي، د خولې نه وتلي، یا نه په پلانیو کې وایي چې پیغمبر شي هم زه یې نه منم، دا د کفر کلمه ده، نعوذ بالله من ذلک. وایي چې هغه طرف ته پیغمبر شي هم زه، پلانی چې پیغمبر شي هم زه یې نه منم، نو دې باندې سړی کافر کیږي، ځکه پیغمبر خو نه راځي، خو فرض د محال خو روا دی کنه. نو فرمای، اعمالهم فی الدنیا والآخره، په دنیا او په آخرت کې. په دنیا کې دا ده چې دا سړی چې دی، دا مخکې محفوظ و چې مسلمانو، او اوس چې کافر شو او مرتد شو نو مرګ روا دی، نو ده وژل بیا پکار دی. نو والآخره، او په آخرت کې، آخرت کې بیا الله پاک همیشه د پاره په عذاب کې واچي. سل کاله په اسلام کې تیر کړي خو په آخري عمر کې کافر شو، بس دا به ټول عمر په دوزخ کې پروت دی. و اولئک اصحاب النار، او دا خلک چې دي، دا خاوندان د اور دي. هم فیها، دوی به په دې جهنم کې خالدون، همیشه اوسیږي، ځکه چې همیشه د پاره دوی کفر کړی دی. ان الذین، دا بشارت دی. الله پاک ځای په ځای باندې به تاسو ګورئ قرآن جمشان ته چې کوم ځای کې دغه ذکر کی، تخویف ذکر کی، نو هلته بیا بشارت هم ورسره ذکر کوي. نو فرمایي، ان الذین، بشک هغه خلق، آمنو چې مؤمنان دي، والذین، او هغه خلق هاجرو چې هجرت کړی د دین دپاره، وجاهدو، او جهاد کړی دی، فی سبیل الله، په لار د الله کې. دا یوه خبره یاده کوي چې د جهاد لپس راشي په مکی آیاتونو کې، د هغې نه مراد مجاهده وي. چې په مدنی آیاتونو کې راشي، د هغې نه مراد قتال وي.
وجاهدوا او جهاد کړي فی سبیل الله پلار د الله کې اولائک زکه جهاد ته سنام الاسلام وی بوکان د اسلام دی په دې باندې اسلام عزتمند دی که د جهاد لفظ نه وی نو دې کافرانو به موږ خام خوړلی وی او څه چې غوښتلې هغه کار به کولی خو اوس خو مطلب یو خوا بل خوا څه منافقان خلک تربیه کی یا بل څه چل وکي او دا مسلمانانو ته دا لغزش ورکي او سرغړونه د دین نه به وکي او د ظاهري اسباب د دنیا دا ورته برابري یو څه بل څه باندې لیکن داسې ظاهرا د اسلام مخالفت نشي کولی نو د جهاد د نوم نه یریږي والذین وجاهدوا فی سبیل الله اولئک دغ خلق چې دی یرجون رحمت الله دوی امید لري د رحمت د الله پاک یا یعتقدون رحمت الله دوی عقیده لري د رحمت د الله پاک چې الله به وبخي د بخنې د پاره دا جهادونه کوي او دا قربانۍ کوي ځکه وایي چې کله په مالو سر یریږي چې ایمان لري څوک کله میدان کې رسته کیږي چې ایمان لري څوک او محمد کله د دې غیرت وینا څوک نه کړي بی غیرت لره په دې وینا هغه پوهیږي چې ایمان لري څوک او نو په دې خاطر باندې جهاد قربانی غواړي او ایمان غواړي او تقوا غواړي فی سبیل اولئک یرجون رحمت الله والله غفور الله مغفرت کوونکی دی مجاهد ته الله پاک ګناهونه معاف کوي ځکه په هر یو قدم باندې ګناهونه معاف کیږي او نیکۍ ورته لیکلې کیږي او مجاهد ته ټول ګناهونه الله پاک معاف کوي او حدیث کې راځي چې یو سړی شهید شو نو د ده دپاره ټول ګناهونه الله معاف کوي هغه یو کس ورته راغی نبی علیه السلام ته ویلی وی چې داسې ټول ګناه وی ټول ګناهونه معاف کیږي بیرته چې روان شو بیا یې راوګرځه وی اوس جبرائیل راته راغی چې الا الدین قرض نه معاف کیږي او که په زوره چا نه څه پیسې واخلي او یا رشوت واخلي نو خدای ته وګورئ څومره مجاهدین چې دي هغوی ته ټولو ته دا نصیحت دی او دا ورته یو عذر دی او دا ورته سوال دی چې ګوره پام کوي رشوتونه وانخلئ او په چا باندې ظلم ونه کوي زیاتی ونه کوي ډېر یو عظیم نعمت موږ او تاسو ته الله پاک راکړی او ګوره الله پاک داسې نه ده چې بس زموږ دشمنان ټول ختم شو او هر څه سلسله ختمه شوه چې الله پاک وغواړي په ان فن کې به بیا ګوره هېڅ څه نه وي هر څه به ویرانه اخیستلی شوي او بیا د سختو مصیبتونو سره به مخامخ شوي قبر ونه کوي او پردی مال ونه خورئ او رشوتونه ونه خورئ او ګوره غلط کارونه ونه کوي او د اصل د تکبر او د غرور نه ځان وساتئ ګوره عاجزي او تضرع او د ملت خدمت ملت ګوره هیڅ معلومات نشته دی او سړی به یې ګیره به نه وي خو زموږ نه به بهتر وي د الله په نیز باندې به دی ښه ولي وي او په آخره کې به ښه ولي شي او موږ به هیڅ شی نه شو نو په دې خاطر باندې هر انسان عزت پکار دی او قدر پکار دی د انسانانو نو فرمایي والله غفور الله مغفرت کوونکی دی الله به ګناهونه ورته معاف کړي نو په جهاد سره ګناهونه معاف کیږي په شهادت سره ګناهونه معاف کیږي الله ټول ګناهونه ورته معاف کوي خو دین او قرض او پردی حق دا نه معاف کیږي او رحیم مهربان دی یسالونک اوس دا ده چې جهاد هغه خو ظاهرا بدن په هغې کې ختمېده اوس دا ده چې الله پاک د دغه په باره کې د خمر د شرابو او د قمار په باره کې ذکر کوي ویسالونک عن الخمر نو خمر شراب چې دی دام د انسان دپاره تاوان دی او نقصان دی پښتنه کوي دوی تانه عن الخمر په باره د شرابو کې والمیسری او د جواری کې د قمار په باره کې قمار او جواری په باره کې دلته حکم راغلی دی او بل ځای کې دلته دا راغلی ده چې قل ورته ووایه فیهما اسم کبیر په دې کې ګناه ده ډیره لویه خو و منافع للناس او فایدې هم د خلکو دي د دې نه مخکې الله پاک د شرابو ذکر کړی دی چې شراب مطلب تاسو جوړوئ ځان ته نو داسې اشاره ورته کړې ده چې په دې کې مطلب دا ده چې ځان ښه ده چې دینه وساتئ ځکه په دې باندې نیشه کیږي نیشه د انسان دپاره ښه کار نه دی ځکه چې عقل یې لاړ شي په دې ځای کې بیا دویم کرتی الله پاک ذکر کړی چې په دې کې ګناه ده ډیره لویه او منافع للناس فایدې دي د خلکو دپاره شراب چې وڅکې نو تکړه به شي او بیداره به شي او آرام به شي دماغ به دي او همدارنګې جواری چې ده دا ګناه هم ده خو کله کله په دې قمار او په جواری باندې سړی مالداره شي او پیسې ځان ته راوړي خو اسمهما اکبرو ګناه د دې دواړو چې ده ډیره لویه ده من نفعهما د فایدې دی دوی نه
نو په کار دا ده چې پرېږده مؤمنانو دې نه تیر شئ، جواری مه کوئ، قمار مه کوئ او شراب مه څکئ. نو په دې خاطر باندې دا حکم راغی. بیا د دې نه وروسته ځینې صحابه کرامو یو ځای مېلمستیا وه، عبدالرحمن صاحب مېلمستیا کړې وه صحابه کرامو ته، او بیا د مانځه وخت راغی او شراب یې وڅکل په دې مېلمستیا کې. نو بیا یو کس یې مخکې که مانځه ته، هغه د قل الکافرون د لا اعبدو په ځای باندې اعبدو ویلي. لا اعبدو معنا دا ده چې زه عبادت نه کوم د هغه څه چې تاسو عبادت کوئ، او د اعبدو معنا دا ده چې زه عبادت کوم د هغه څه چې تاسو یې کوئ. نو معنا یې بالکل بدله شوه او بالعکس شوه. نو الله پاک دا حکم راولېږده چې لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا، مه نږدې کېږئ مانځه ته په داسې حال کې چې تاسو نشه یې، چې شراب هم څکلي مانځه ته مه نږدې کېږئ. نو دا دویم کرت حرمت راغی د دې او منع راغله. بیا چې کله که مسلمانانو لږ لږ تینه لاس واخیسته د شرابو نه او دغه شو ورسره د شرابو د نسکلو سره عادت شو، نو وروسته الله پاک یو وارې بیا محکم او مثبوط حکم راولېږه، او داسې سخت حکم یې راولېږه چې په دغه کې د سورت مائده کې چې انما الخمر والميسر والانصاب رجس من عمل الشیطان، دا شراب او جواری او قمار دا پلیتی ده د عمل د شیطان نه، فجتنبوه ځان ته نه وساتئ، ور ځان ته نه لرې کئ او شراب نږدې نه کئ. نو بیا صحابه کرامو سره چا سره چې شراب و د شرابو هغه منګوټي ټول مات کړه، او ټول عرصه کې چې شراب پرتو په دغه کې نو هغه لوښي د دې هم مات کړه. نو په دې خاطر باندې شرابو بالکل حکم دغه آخري فیصله بیا په هغه ځای کې وشوه. نو فرمایي وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ، او دوی نه پختنه کوي، پختنه کوي دوی تاسو نه چې کم یو شی مونږه مصرف کو د الله په لار کې. ټول مال ورکو، لکه ابو بکر صدیق صاحب چې ټول مال ورکو، عمر فاروق صاحب نیم مال راوړی. عمر فاروق صاحب یو ورځ ویلي وایي ما اراده د دې وکړه چې د نن به د ابوبکر سره مقابله کوم په انفاق فی سبیل الله کې، په مصرف کې. نو وایي ما نیم مال خپل راوړو، نیم مې پرېښوده په کور کې. چې رامې وړو وایي ما ته نبی علیه السلام ویل چې عمره څومره دې راوړو، وایي چې نیم مې پرېښوده نیم مې راوړو. وایي ابوبکر ته ویل چې تا څومره راوړو، وایي یا رسول الله ما په کور کې هم نه دي پرېښي، ټول مې راوړو. وایي ما فکر وکړ چې ابوبکر سره څوک مقابله په انفاق کې نه شي کولی. نو قل ورته ویه پیغمبر العفو، زافه مال چې کم یو استاد ضرورت انساني نه زافوي، نو هغه د الله په لار کې خرڅ کړه. داسې مه کوه چې ټول مال خرڅ یو ثواب یې سوال کوي او خپله مجبورۍ نه په اندازه باندې. کذلک یبین الله، همدارنګې بیانوي الله پاک لکم تاسو دپاره الآیات آیاتونه لعلکم تتفکرون، دپاره دې چې تاسې فکر او سوچ وکئ په دنیا او په آخرت، فی الدنیا په دنیا کې، والآخرت او په آخرت کې. ویسألونک عن الیتامى، او دوی تانه پختنه کوي اے پیغمبره د یتیمانو باره کې چې یتیمانو سره مونږ څه وکړو. نو قل ورته ووایه اصلاح لهم خیر، لکه زمونږ عوام وایي که نه، وایي یتیم چې وهي نو هر شي مالله خوځېږي، او که نه وهي ځمکه خوځېږي وي دې سره څه وکړو. نه، داسې کار وکوي چې یتیم سره ښه پالنه ورکوي، ښه تربیه ورکوي. څنګه چې خپل زامنو ته تربیه ورکوئ، دغسې یتیم ته هم تربیه ورکوئ. که بعضې وخت کې د والو او د ټکولو د سزا ضرورت پیدا شي، نو سزا هم ورته ورکوئ، خو داسې سزا ورته مه ورکوئ لکه زمونږ د قاریان صاحبان چې د تفلان او دغه یوانان وهي او ټکوي. نو داسې سزا نه، خو مطلب داسې په اندازه باندې سزا چې ضرر هم ورته ونه کړي او پوه شي او متوجه شي. نو متوجه کوي یتیمانو. الحمدلله امارت په هر یو ولایت کې خپل د یتیمانو خپلې خپلې مدرسې جوړې کړي دي که نه، او د هر چا یتیم ګوره داخلي. هغه که پلار یې په درون باندې لګېدلی دی او د کافرانو او د کافرانو د غلامانو د طرف نه لګېدلی، د هغه بچی هم داخلي. او هغه چې په اردو کې پلار مړ شوی دی، د هغې بچی هم داخلي. که په پولیسو کې پلار مړ شوی، د هغې بچی هم داخلي. او که په خپل مرګ باندې مړ شوی دی، د هغې بچی هم داخلي. او ښه صحیح تربیه ورته ورکوي. نو دغه رنګې نو فرمایي قل ورته ووایه پیغمبره اصلاح لهم خیر، اصلاح دوی دپاره خیر ده. دوی ته ښه نصیحت وکوي یتیمانو ته، ښه تربیت ورته وکوي، او ښه انجینران یې کوي، ښه ډاکتران یې کوي، او ښه نیکان او ښه علما یې کوي، او ښه مشایخ ترینه جوړ کوي. و ان تخالطوهم، اوس دا د یتیمانو مال به نه خوري، دې نه منه راغله. که چیرته یتیم اوس شریکي سړي سره په کور کې، نو یو ځای خوراک کوي نو هم کوئ.
نو ف اخوانکم ستاسی ورونه دی و ان تخالطوهم کچیر گډ وسیګی تاسو د دوی سره او خوراک او سکا کوي نو ف اخوانکم ستاسی ورونه دی خو ګوره کچیر ته دې د خاطر ځان سره ګډوي چې زه خو یتیمان خو واړه واړه دي دومره خوراک نه کوي زما بچیان زیات دي نو زما ته فایده راورسیږي نو الله وی والله یعلم المفسده الله پیجنی فساد کون کې من المصلح د مصلحنا الله تا پیجنی چې تا اصلاح د پاره د یتیمان ځان سره یوځای کړي او کنه دې د پاره دی یوځای کړي دي چې زه د دوی مال خورم د یتیم مال ته به نه غل کیږي او کچیر ته د اصلاح د پاره دی یوځای کول او تربیه دی ورت کول ورکوله او کم کب دی یتیم زیات خوړو نو پاغي کې الله پاک تانه نیسی خو کچیر ته دې د پاره کو زمونږ استاد غویل د طالبان داسې چل کوي چې دا ډوډۍ ماتې دی دغه کې لنګر کې به ډوډۍ ورکوله یو یو ډوډۍ به او نور کتغ به نو دې طالب به چوکنان زر زر څو کپونه تین غټ غټ وکړو د خپلې ډوډۍ نه تقریبا نیمه به وخوړله دا غبل طالب به ټوله ډوډۍ پاتې وه نو طالب ته به ویل چې راځه چې ماتې کو پکې نو هغه به دا مقصد و چې زه خو زما خو نیمه ډوډۍ ده او د هغه ټوله ډوډۍ ده نو ټوله به په یو ځای سره وخورو بیا به یو ځای شریکه وخورو نو الله پاک تا پیژني نه نه داسې به نه کې د یتیمانو سره به هم داسې نه کې او د بل چا سره به هم داسې نه کې نو زیاتې به په خوراک کې نه کې چې خوراک کې نو د بل ملګري خیال به ساتې او د هغه فکر به کې چې دې نه زه زیاته ونه خورم او په اندازه باندې او که شپه تیاره ده نو مڼې په شمار دي نو مڼې په شمار دي تم هم په شمار باندې خوري او هغه تم هم په شمار باندې ورکې ولو شاء الله کچیر غوښتی وی الله پاک لاعنتکم نو تاسو بیا نه بې سختي راولی وی چې خامخا یتیم به ځان نه بیلوئ یتیم ته به بیل پختن کوي او بیل اغګن به ورته کېد غوړي به هم ورته بیل ساتي او کتغ به هم بیلي ډوډۍ به هم بیلي نو هغه بیا څومره سخته وه نه الله پاک در باندې اسانتیا راوسته پنځه نفره دوه نفره یتیمان دي او پنځه نفره ستا دي په اندازه باندې خرچه کوئ خپل زیات کوه د هغې نه کم راخله ان الله بیشک الله پاک چې دی عزیز غالب دی په انتقام اخیستلو ګوره که د یتیمانو مال دی وخوړه الله به درنه وباسي او حکیم حکمت والا دی په تاخیر د عذاب چې اوس درته عذاب نه راولي ولا تنکحوا المشرکات منیکا کوئ تاسو د مشرکانو ښځو سره حتی تر دې پورې یؤمننا چې ایمان راوړي ولا امة مؤمنة او وینځه مؤمنه خیر بهتره ده من مشرکتن د مشرک نه که مشرک اصیله ښځه وي نو هم د هغې نه تا ته دا مؤمنه ښه ده او که وینځه یې هم ښه ده ولو اعجبتکم اگر که په تعجب کې وای چې ستاسې حسن د دی او مال د دی چې دا کافره ښځه چې د دی دا ډېره حسینه ده او ډېره ښایسته ده او ډېر مال دی ورسره نه مسلمانه ښځه په نکاح کا او ولا تنکحوا المشرکین او په نکاح کوي دي نه مشرکان خسړي حتی تر دې پورې یؤمنو چې ایمان راوړي مشرک سره نکاح دا ممنوع ده او ولا عبد مؤمن او غلام مؤمن خیر بهتر دی من مشرکین د مشرک سره دا اوسنی یهود او نسواراو سره نکاح جایز ده د یهودنی او د نسوارۍ سره خو دا اوس یهود او نسوارا چې دي دا په خپل دین باندې نه دي دا بیدینه غوندې دي او دا وی پرې دی چې مطلب تاسو دغه تورات منئ او یا انجیل منئ یو کتاب هم مه منئ او خپل فیوچر صحیح کوي او خپل آینده صحیح کوي نو په دې خاطر باندې نو فرمایي ولو اعجبکم اگر که په تعجب کې واچی تاسې اولئک یدعون دغه خلک چې دي رابلي تاسې لنارې اسباب د اور ته والله یدعو الی المغفره الی الجنت او الله پاک رابلي خلک الی الجنت جنت ته والمغفره او مغفرت ته باذنه په حکم خپل ویبین آیاته بیانی آیاتون خپل للناس خلکو دپاره لعلهم یتذکرون دپاره دې چې دوی فند او نصیحت حاصل کړي اوس دا بل حکم الله پاک ذکر کوي ویسألونک عن المحیض دوی تانه پختنه کوي د لیوتې کولو او د جماع کولو په د حیض په وخت کې لکه مخکې ما یو اشاره درته کړې وه چې یهودو به چې ښځې به حیض راغې نو هغه به بالکل د کور نه بهر ایستله او ایس خوراک او سکاک به م ورسره نه کوو کیناستل او پاڅېدل به م ورسره نه کوو او د نسواراو به داسې کار کوو چې بیا بیا جماع او هم بستري م ورسره کوله نو اسلام چې دی هغه معتدل دین دی او متوسط دین دی درمیانه دی هغه وایي چې نه جماع ورسره مه کوئ خو لیکن همداسې کیناستل او پاڅېدل د حیضې ښځې سره دا جایز دي خوراک او سکاک هم ورسره جایز دي او هم بستري ورسره نه ده پکار
نو قل ورته ویا هو ازن دا تکلیف دی مرض دی ضرر دی فاعتزلوا النساء لری شی د ښځونا فی المحیض د حیض په وخت کې او منیز دی کېږي ورته ولا تقربوهن منیز دی کېږي د حیض په وخت کې حتی تر دې پورې یطهرن چې پاک شي ښځه چې پاکه شوه د ښځې حیض چې دی هغه د درې ورځو نه واخله تر لسو ورځو پورې دی او اقله موده یې درې ورځې ده او زیاته موده یې لس ورځې ده نو په دې وخت کې د حیض په وخت کې او بعضې ښځې چې دي د هغوی به خپله وخت معلومي اندازې معلوموي چې یا پنځه ورځې یا شپږ ورځې یا لس ورځې هغه وخت چې پوره شو او په دې باندې یو د مانځه وخت پوره شو تیر شو لکه اوس د سحر په وخت کې راله نو د ماسپخین په وخت کې راله او د ماسپخین په وخت کې پاکه شوه دا د وینې نه او د ماسپخین ټول وخت تیر شو د مازیګر وخت داخل شو نو د مازیګر وخت د داخلېدو نه بعد که غسل یې نه وي کړی نو دې ښځې سره بیا هم بستري د نارینه دپاره د خپل خاوند دپاره جایز ده او دغه رنګ یې که غسل یې وکړ څنګه چې حیض بند شو او غسل یې وکړ نو بیا په همدغه ماسپخین وخت کې په دې وخت کې هم ورسره هم بستري دا جایز ده نو دې نه ځان ساتئ نو د حیض په وخت کې فاذا تطهرنا کله چې پاکې شوې نو فآتوهن بیا راځئ تاسو دې ښځو ته من حیث امرکم الله د کوم ځای نه چې امر درته الله کړی امر کوم ځای کړی د مخکې حصې نه نو مخکې حصې نه ځکه چې هغه ځای د فصل دی د بچیانو دی او چې جمع ورسره کوي د صالح او د نیکمله د بچي په خاطر باندې ان الله بشک الله پاک چې دی نو شا طرف نه راتګ چې دی نو په دغه کې دوبر کې هغه ممنوع دی هغه حدیث کې منه راغلی کفر ورته ویل شوی فسق ورته ویل شوی دی ناروا ورته ویل شوی دی نو مطلقا ناروا دی هغه د نارینه سره خو هسې ناروا دی د لوط علیه السلام د قوم دا عمل و او د ښځې سره د خپلې ښځې سره هم ناروا دی او عمل ناروا دی ان الله یحب التوابین بشک الله پاک محبت لري د توبه ویستونکو لره ویحب المتطهرین او خوښیي پاکی حاصلونکي څوک چې پاکی حاصلوي هغه د الله پاک خوښ دي نو په دې خاطر باندې اور وخت کې پاک ګرځئ نساؤکم ښځې ستاسو چې دي حرس لکم فصل دی تاسو دپاره دا ستاسې فصل دی او دې کې تاسې کرونده کوئ او دې نه بچیان راپیدا کیږي فاتو حرسکم راتګ وکړئ خپل فصل ته انا شئتم کیف شئتم چې څه رقم هم خوښوي خو مطلب د جما ځای به هماغه یو ځای وي چې هغه ځای نه فصل راوځي او بچیان راوځي وقدمو لانفسکم تاسې وړاندې والی وکئ د خپلو ځانونو دپاره یعنی نیت د ولد صالح وکئ که الله پاک نه درکوه هغه بېله خبر ده خو تاسو به دا جما چې کوئ د ولد صالح په نیت به کوئ چې الله پاک درته صالح بچیان درکړي او بیا د دین خدمت وکړي او خادمان د دین جوړ شي واتقوا الله د الله نه ویریږئ وعلموا پوه شئ انکم تاسو چې ملاقوه دغه الله سره مخامخ کیږئ وبشر المؤمنین او زیری ورکوئ پیغمبر مؤمنانو ته ولا تجعلوا دا ابوبکر صدیق صاحب یادی یا نور صحابه کرام دوی هغه مستح د ده خوری و او د حضرت عائشې په باره کې څه دغه کړې وه خبره کړې وه او بیا حضرت ابوبکر صاحب به ده سره ډیر کومک کو بیا قسم وکړو چې زه به ده سره هیڅ کومک نه کوم او پیسې به نه ورکوم الله پاک دا آیاتونه راولېږل چې نه داسې مه کوئ قسمونه مه کوئ او تاسو کومک جاری ساتئ نو بیا ابوبکر صاحب به یو په دوه کومک کوو د دې خپل خوری سره ولا تجعلوا مگرځوئ تاسې الله پاک عردتن ډال او نشانه لأيمانکم د پاره د قسمونو ستاسو ان تبرو چې تاسو بری شئ په دې کې وتتقوا د الله نه ویریږئ وتصلحوا او اصلاح راولئ بین الناس په منځ خلکو کې والله سمیع علیم الله پاک اوریدونکی او دانا دی لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم قسم په درې قسمه دی یو لغو دی یو یمین منعقد دی او یو یمین غموس دی یو غموس د دروغ قسم ته وایي چې بالکل په ناروا قسم وکړي نو غموس د غمس نه دی غموس غوټې ته وایي دې انسان ته به الله پاک په دوزخ کې غوټې ورکوي او یو یمین منعقد دی یمین منعقد دی ته ویل کیږي چې زه به دغه کوټې ته نه ننوځم نو که نه ننوتې حانس شوي کفاره به ورکړي که نه ننوتې نه نو بس صحیح ده او بل یمین لغوه دی یمین لغوه دی ته ویل کیږي چې عام طور سره یو سړی پوه نه دی په یو مسله باندې یو د ده یقین دی چې یاره دا کار ما کړی دی او قسم یې وکړه چې کار مې کړی او هغه کار یې نه وکړی د نه ویرو
نو دا یمینی لغوه دی یا نو دې ته یمینی لغوه ویل کیږي. په دې لغوه باندې الله پاک سونه نیسي. او ګوره دا یاد ساتئ چې دا موږ او تاسې افغانان چې ولا او بلا ولا ویو دا قسم دی. او بل دا ده چې حرام ووایې دا هم قسم دی. لکه بعضې خلک میلمانه راشي ورته وایي خوره وایي نه حرام نه خورم او بیرته بیا لګوي هماغه خوراک کوي هماغه میوه خوري هماغه ډوډۍ خوري هماغه دغه خوري د خوراک شیان او سکاک شیان خوري نو دا ناروا دا قسم دی. ګوره دا قسم یې مات که دې باندې کفاره لازمه شوه. کفاره یو غلام ازادول دي. که غلام نو نو لسو مسکینانو ته به کالي کې یو جوړ په کمیس او پرتوک پکې راشي او که دا نه وه در سره نو بیا لسو مسکینانو ته ډوډۍ ورکړه او که د ډوډۍ وس دې نه وو او نه دې شو ورکولی او غریب او مسکین وي نو بیا به درې روژې نیسي او مسلسل به نیسي او نو قضایي به پکې نه راولي. نو فرمایي ولا لا یواخذکم الله نه نیسي الله پاک تاسي باللغو په لغوه فی ایمانکم په قسمونو ستاسو نو لغوه کې نشته ولکن یواخذکم لیکن نیسي تاسي بما کسبت قلوبکم په هغه چې کسب کړي دي زړونو ستاسو والله غفور الله پاک مغفرت کوونکی دی او حلیم او سیله کوونکی دی. للذین یؤلون من نسائهم دې باندې دا رکو ته نه رسیږي. للذین یؤلون من نسائهم په دې آیاتونو باندې بس دی. نو الله پاک دې موږ او تاسو ټول په پوی کې درود شریف وایو چې ټول دعا وکړو. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید. آمین. الحمد لله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه ونور عرشه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین طیبین الطاهرین. یا الله زمونږ دغه تفسیر او دا ترجمه اول ماته او بیا څومره ناظرین کتونکي چې دي او څومره اورېدونکي دي دی ټولو مسلمانانو ته دا قرآن په صحیح معناو کې زده کړي او سره د زده کړې نه د عمل کولو توفیق موږ ته نصیب کړي. یا الله دنیا و آخرت هم ښایسته کړي. څه حاجات او ضروریات چې دي ټولو مسلمانانو دي خدای ټول حاجتونه یې پوره کړي ټول ضروریات یې پوره کړي. خصوصا مریضانو ته شفای کاملې عاجله نصیب کړي. مسافرینو ته خیر او برکت نصیب کړي. مجاهدینو ته فتح او نصرت نصیب کړي. د فلسطین مجاهدینو ته فتح او نصرت نصیب کړي. څومره مسلمانان چې په خپلو ملکونو کې محکوم دي خدای د حاکمیت زندگی ورته ورکړي د حریت او د ازادۍ زندگی ورته ورکړي او زمونږ د حریت او د ازادۍ موږ ته را مبارکه کړي قائم او دائم را توساتی او خدای ته حفاظت وکي. د امیر المؤمنین نه راواخله تر ادنا مجاهده پورې د ټولو حفاظت وکي. زمونږ د ایمانونو حفاظت وکي. زمونږ د ناموسونو حفاظت وکي. زمونږ د مالونو حفاظت وکي. زمونږ د دې پاک وطن حفاظت وکي. یا الله ټولو مسلمانانو ته خیر او عافیت نصیب کړي. دنیا او آخرت زمونږ ښایسته کړي. خدای موږ نه راضي شي. زمونږ حشر او نشر د علماو صلحاو انبیاو مجاهدینو او غازیانو شهیدانو سره وکړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله.